بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم دی الله چې ډیر مهربان او زیات رحم کوونکی دی. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، نن ورځ غواړم چې په دغه کلاس کې تاسو ته د انګلیسي ژبې یو اهم ټکی وړاندې کړم. نو ټایم نه ویسټ کوو، راځئ چې کلاس شروع کړو. دغه مهم ټکی چې دا هو WHO هو د هو مطلب دی څوک. نو دغه هو ما په جملو کې استعمال کړی ده. تاسې ورته غوږ شئ او په یو نوټ بوک کې له ځان سره ولیکئ. نمبر 1 جمله ده Who is going with you? Who is going with you? اتا سره څوک ځي. بله جمله ده Who is going? Who is going? څوک ځي. موږ وایو پښتو ژبه کې چې څوک ځي. Who is going? څوک ځي. Who is he? Who is he? هغه څوک ده. موږ د چا نه تپوس کوو چې هغه پلانکی سړی څوک ده، چې هغه په اړه موږ غواړو معلومات ترلاسه کړو یا موږ یې نه پېژنو، نو بیا دا ورته وایي Who is he؟ هغه څوک ده. بله جمله چې ده Who are you? Who are you؟ ته څوک یې. Who are they? Who are they؟ هغوی څوک دي. Who came? Who came؟ د هو مطلب دی څوک. د came چې دا د کم دویم حالت ده، سیکنډ پاره مې ده، یعنی څوک راغلل. Who came؟ څوک راغلل. Who went؟ Who went؟ څوک لاړل. went چې دا د go سیکنډ پارم ده، یعنی دویم حالت ده. بل مهمه جمله چې ده Who shouted؟ Who shouted؟ چا ویشتلی دی. کله چې موږ د یو څیز باره کې پوښتنه کوو چې دغه چا ویشتلی ده، نو په انګلیش کې به دا ډول وایو Who shouted؟ Who shouted؟ چا ویشتلی دی. Who called؟ Who called؟ چا تلیفون کړی ده یا چا زنګ ویلی ده. Who called؟ چا تلیفون کړی ده. بله مهمه جمله ده Who is speaking؟ Who is speaking؟ څوک خبرې کوي یا د خبرې څوک کوي. Who is inside؟ Who is inside؟ دننه څوک دی. Who will help؟ Who will help؟ څوک به مرسته وکړي یا څوک به کومک وکړي. Who can do it؟ Who can do it؟ دا څوک کولی شي. د هو مطلب دی څوک، د کین مطلب دی کولی شي، د ایټ مطلب دی دا. Who can do it؟ دا څوک کولی شي. Who is going with him؟ Who is going with him؟ د هغه سره څوک ځي. کله چې موږ پوښتنه کوو چې ته چیرته ځې، د تا سره څوک ځي، نو بیا دا ډول پوښتنه کوو Who is going with him؟ د هغه سره څوک ځي. Who helped you؟ Who helped you؟ د تا سره چا مرسته وکړه یا تا سره کومک چا وکړه.
Who is beautiful? Who is beautiful? څوک ښایسته دی یا څوک ښکلی دی. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو نننی کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. Thank you so much for watching.